آسمان څکلکي د کورونا ویروس د څو بڼو قربانه دي او ځینو بڼو یې د سارس او میرس په څیر انسانانو کې ناروغۍ پیښې کړي دي. دا تازه یې کوویډ-19 ناروغي ده. آسمان څکلکو کې د ویروس کچه ډیره کمه ده. دوی ځانګړی خوندیتوب لري چې له ناروغۍ دوی ساتي. زموږ پلان د 100 آسمان څکلکو نیول دي. دومره شمیر چې د څېړنې لپاره مناسب دی. یو آسمان څکلکي کې موږ 4 ډوله بېلګې غونډوو. لومړی یې لاړې، دوهم یې غایطه توکې، دریم وینه او څلورم میتیازې دي. که د دغو آسمان څکلکو په اړه لا ډېره زده کړه وکړو چې راته معلومه ده د ویروسونو ساتنځای دی، بیا راتلونکي کې د دغو غونډو کړو معلوماتو په کارولو ترې د ځان ساتنې تدبیرونه پلانولی شو. ان که یو ویروس په آسمان څکلکو کې موندل کېږي هم د دې معنا نه لري چې انسان ته به ورلېږدي. له آسمان څکلکو انسانانو ته ډېرې لېږدېدنې د منځګړو کوربنو له لارې کېږي. دا ځنګلیزو ژوو کې ویروسونه نه دي چې موږ ته راځي. ډېر کله یوه نوې رابرسېره کېدونکې ناروغي د انسانانو له چلنه راځي چې ځنګلي ژوند کې له ویروسونو سره نږدې تماس کې کېږي او په دې ډول یو نوی ویروس موږ ته رالېږدي. رښتیا خبره دا ده چې موږ له آسمان څکلکو سره ژوند کولی شو ځکه دوی راته ډېره ګټه لري. حشرې خوړونکي آسمان څکلکي هم را سره مرسته کولی شي. دوی را سره د حشرو ضد درمل کارونې کمولو کې مرسته کوي. له دوی پرته به دا راته سخته وي، نو باید ګډ ژوند سره وکړو. د څېړونکو په توګه باید موږ هر وخت د ویروسونو موندلو پسې وو چې د داسې نویو ناروغیو مخنیوی وکړو چې انسانان پرې اخته کېدی شي. او که کوم یو مومو څومره ژر چې شونې وي څرک یې لګولی شو او د ناروغۍ د لیږد کړۍ ماتولی شو.